موږ دغه مسله به لږ جریه یادوري کړم او وضاحت به ورکړم. موږ د خښتو باټۍ درلوده نه، بیا په هغې کې به اکثریت کار دغه خوستوال به ورسره اشنا وي. اکثریت کار د کوزو پښتونخوا بانوسي خلک کي، نو د دوی سره به م ناسته ولاړه او بیا ما یو څه وخت هغوی موږ د کور خوا کې وه زموږ باټۍ، ما ناسته ولاړه به مو کوله، خو اخر عادت شو ورسره چې همدغه لهجه باندې ورسره خبرې وکړو. بلې ډېره مننه. راځه سروري جان په لومړی کې دغه اورېدونکو ادبي تندې خړوبه کړه، بیا به ډېره مننه. زه خپل شعر لیکم مګر خپل شعر نشم ویلی، طبعا دغسې جوړ شوی یم. خپل شعر نشم ویلی او د بل چا غزل ډېر په مینه وایم او ډېر خوند راکوي چې زه د بل چا غزل وایم. خو بیا هم په هر صورت فهیم جانه لیدونکو ته به یو څه ووایم په خپله لهجه، به یو مخکې لاړ شو بیا به وروسته مخکې خبرې ته راشو چې ما اواز لیکي چې ما له پېښوره تر ننګرهاره پورې راوړو، چې ما له پېښوره تر ننګرهاره پورې راوړو، بنګړي د مړې دومره خو به مات پکې راځي. چې ما له پېښوره تر ننګرهاره پورې راوړو، بنګړي د مړې دومره خو به مات پکې راځي. او غزل زه ښه په فکر او هنر لیکم او جوړ کم انسان دای، کله کم او کله زیات پکې راځي. غزل زه ښه په فکر او هنر لیکم او جوړ کم انسان دی، کله کم او کله زیات پکې راځي. او زموږ د کوڅې دا لښتی ښه ستا په کور راغلی، زموږ د کوڅې دا لښتی ښه ستا په کور راغلی، ښه ما وی چې دا څنګه میوه پکې راځي. زموږ د کوڅې دا لښتی ښه ستا په کور راغلی، ښه مو وی چې دا څرنګه میوه جات پکې راځي. او غزل دی دغه سمه ده، دغه هم د عباس صاحب دی. بنګړي مو ته راوړې د خپل ورور په زونو خطا شي، بنګړي مو ته راوړې د خپل ورور په زونو خطا شي، لوس پرېږده مو ته مارو کوه زور په زونو خطا شي. بنګړي مو ته راوړې د خپل ورور په زونو خطا شي، لوس پرېږده مو ته مارو کوه زور په زونو خطا شي. او بنګړي که موت کې مور ته به بیا څه ځواب کوم، بنګړي که موت کې مور ته به بیا څه ځواب کوم، او کوڅه کې د جوړ کړی موت د شور په زونو خطا شي. دل یار سار دی پرېمږده چې لاړه شم کور ته، دل یار سار دی دل یار سار دی پرېمږده چې لاړه شم کور ته، روکسي دروازه کې موت ته مور په زونو خطا شي. دل یار سار دی پرېمږده چې لاړه شم کور ته، روکسي دروازه کې موت ته مور په زونو خطا شو. زما امو خو د خوله موته شي خیرې مو روشوې، امو خو د خوله موته شي خیرې مو نه وشوې، او په تو دې چې نه کېږي خو نور په زونو خطا شي. صحیح ده که نه؟ امو خو د خوله موته شي خیرې مو نه وشوې، امو خو د خوله موته شي خیرې مو نه وشوې، او په تو دې هېڅ شی نه کېږي خو نور په زونو خطا شي. او ای ترورې د عباس په نوم دا ځای د څومره ښه دی، ای ترورې ای ترورې ای ترورې د عباس په نوم دا ځای د څومره ښه دی، دې زوی ته د موه غوړه ای ترور په زونو خطا شي. قربان راځه بل سلام ووایه. سمه ده، بیا به انشاءالله دا ځینې مجنونان د لیلو ریټ خرابوي، دا ځینې مجنونان د لیلو ریټ خرابوي، چې دا به ریټ خلکو
تر څو ریټ خرابوي ډېر ښه دا ځینې مجنونون د لیلو ریټ خرابوي او چې دا به ریټه خلک وو تر څو ریټ خرابوي او اکثرو د زړه سار یمه او څو کسون که ډاډ دي اکثر څیزونه اخلي یو څو ریټ خرابوي ډېر دغه ډېر ښه بیت دی ولا چې اکثرو د زړه سار یمه اکثرو د زړه سار یمه او څو کسون که ډاډ دي اکثر څیزونه اخلي یو څو ریټ خرابوي او منمه سم پښتین شي چې پګړی ښکلي فسار منمه سم پښتین شي چې پګړی ښکلي پسار کو خو یو نیم یوه نیمه پګړی د سړو ریټ خرابوي منمه سم پښتین شي چې پګړی ښکلي پسار کو خو یو نیمه پګړی د سړي ریټ خرابوي او آزاد غوړي پښنه چڼه د مو سپینه خل گئی آزاد غوړي پښنه چڼه د مو سپینه خل گئی ویل یې ور چلیږي وې خریټ ډېر ښه سروري جال ډېره مننه خدای وکړي چې غلط شوی نو ما سروري جال تاسو یو غزل ډېر زیاته مشهور شوی تاسو ویلو ونه پوهېږم شاعر به یې څوک وي چې یو داسې غزل و چې موږ ته به مور په ماشومتوب کې ژاړه راکولې چې موت عمر په ماشومتوب کښې راکولې ژولې بیا ژیلې ته مې څه ورځې سوتلې ژولې دا غزې واه موت عمر په ماشومتوب کښې راکولې ژولې بیا ژیلې ته مې څه ورځې سوتلې ژولې د مینې زهر و د مینې زهر و چې په زړه مې بمباریو نه کېدی د مینې زهر و چې په زړه مې بمباریو نه کېدی په سپینه خوله کښې دی چې ګلې ټاس وهلی ژولې او قاره په یوه اختر شو یې څه اخترینه ګاټ کړه په یوه اختر شو یې څه اخترینه ګاټ کړه میر و چې ګاډې واډې راوکړلې سینځلې ژولې او میژوې د وکړه چې د کلي مسافر راولې چې مسافر به راغله میر و پرې شړلې ژولې